سلام وسط سلام به تمام بیننده های یوتیوب چینل کابل لنز. عزیزان خدا کنه جور و صحت من باشید. قسمی که بیننده هستیم امروز هم بخاطر گزارش ولسوالی در اینور آمدیم تا از یک گزارش بسازیم. عزیزان با ما باشین و از در اینور لذت ببرین. عزیزان شما قسمی که بیننده هستین میبینین چی طبیعت زیباست. ماشاءالله بار کنین که شما بیین و از این طبیعت زیبا بیننده شوین، خیلی لذت میبره. ماشاءالله آب و هوای بسیار معتدل نرمال داره و در زمین ماشاءالله بسیار جای خیلی زیبا داره. با ما باشین و از دیدنی ها لذت ببرین. عزیزان قسمی که شما بیننده هستین او دره سوتن است، یعنی تقریبا بیشتر از 5000 خانم در طرف زندگی میکنه و این دره دره لیمتک است. عزیزان میریم تا از دره لیمتک دیدن کنیم و اینجا گفته میشود که دیم برق هم است و از دیم تقریبا این قریه قریه سوتن یا دره سوتن و دره لیمتک برق گرفتن. و شما قسمی که ببینین کشت جوار شده به نام میوه مرخانه گفته میشه، درخته مرخانه است و در زمین لوبیا کاشته میشه و این دره بسیار زیباست، بسیار مقبولیت های خاص خود را داره. سلام علیکم. سلام. کاکا جوړ بخیر سید بخیر تکړه خوخوی خیر اوسې مانه نه ځان معرفي کوي درې نور ته پور ولن ډېر مانه نه ځان معرفي کوي زه اس اوله کې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. ټول لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. الله دې وکړي چې روغ او جوړي او تاسو هم تاسو ته مننه کوم چې درې نور ته راغلي او چکر مو والو هر کله راشي ار کله بنګ واړو چې تاسو راشي ډیر مننه. زما معرفي کې پلان وکي زه خپل ظفر د درینو رسوالي ستن کلی اوسیدونکی. څه کاروبار کې ولا د سیدې چې دا شکر دی الحمدلله شګو با سم دلته خرڅوم. ها ته شو کار کې دي نه کاږي به خرڅه او دلته گاډي په حساب د کومه گاډي چې ډکما 900 روپے گاډي خرڅو. ډیر ښه ډیر ښه. روزانه دا کاروبار کې ولا هم دا کار مې دی. او ورځ څومره کار کې ورځی چې دا وشي اوس یو پیرمې دلته رسولې دي او یو گاډی مې استلې دي. آفرین. نن ورځ نن ورځ ماشاءالله یعنی 1000 روپۍ دې کار کړې. یار 1900 روپۍ مې کړې دي اوس ان شاء الله اضافه کول لایې. یعنی تاسو خو پیسې دار خلک اسي. شکر دی الحمدلله الله شکر دی ډیر پیسې پیدا کړې دا الله فضل دی. نور زما کمال نشته دی خو الله فضل دی. ډیر ښه. دا د درې نور خلک ډیر مینه نه خلک دي ډیر اس پسې کړي ولا دا سیدې چې مونږ هو د درې نور خلک ډیر الحمدلله میلمه پال خلک میلمه ته خوشحالي بو چې څوک میلمه راځو مونږ په درانه سترګو ګورو او قدر یې کوو. هر کله دې راشي څوک چې راځي زمونږ سر سترګې دي او ان شاء الله امن دې مخکم راتلل خلک میلمانه دلته اوس امارت راغلی الحمدلله دام ښه حکومت دی دینه مونږ او امارت نه مونږ خوشحالي چې امارت حکومت چې دی هر چا غریب او دا هر چا پوښتنه کوي. ډیره مننه ډیره مننه. د نورستان د درې نور خلک دا مشهور خواړه څه شي دي؟ مشران چې دي زمونږ ډیر ښه خلک دي او ماشاءالله الحمدلله تر دې دمه ښه کارونه پرمخ ته کړي دي وړي دي او ان شاء الله چې ستونه مشهور خوړم څه شه خوراک مشهور غذا د در نور څه دلته خو مشهور خواړه چې دغه سده چې
پنیر او شوده او دغه لسی شومبې هر څه دلته کی اوشي او شکر دی الحمدلله هر څه خار نه دلته پریمان دی او چې خار نه څه سبزی راځي هغه هم دلته پریمان دی دلته هم خلک ترکاري څه سبزیجات کوي او نور غویان هم ساتي ما خپله غوا ما نه دي ساتي ډېر ښه او درنور د چکر سیمه یا ساحه دی آیا دلته چې کوم کسان راځي دلته چکر میلې لپاره کوم مشکلات خو ورته بني شکر دی الحمدلله مخکې حکومت کې دا مشکلاتونه نه وي او اوس هم نشته هر څوک چې راځي په خوشحالۍ راشي درې نور منظرې وګوري او نیټ کې خپرېږي مشکل نشته نیټ کې مې وګوري او همدغسې هم راشي نږدې نه م وګوري مشکل نشته انشاءالله ډېره مننه کور ودان سلامت مهرباني ژوندی اوسه تاسو نه مننه چې مونږ ته ډېره مننه خیر پښو سرم کې میوینین چې نه د پښتو غفته مشه ولا زبان فارسی چشمی اپ غفته نشه کې خو له سر ده خیلی رای خطرناک است و از این را صرف آن به پایین به پتیا ولی آن خشک است فکر کنم بالا خوش شده ولی این صرف بیان است و میبینیم که خیلی خطرناک است و این طرف و این طرف کشاورزی شده که جوار است درخته توت است و دا زمونږ د درای نور ولسوالۍ سفر تر بیا چې بلې برنامې ته زه ساحل لیځې زما تر څنګ د کمرې په برخه کې عامر ځدران تاسو په حضور کې حاضري ګورو تاسو خولې څښتن الله تعالی سپارم.